وما علمناه الشعر او ند خدل مونغا دتا شعر ويل وما ينبغي لا او ند مناسب د پارا ان هو الا ذکر ند دا مگد نصیحت وقرآن مبین او قرآن اخکارا لینذر دی د پارا چې ويروي دي من کان حيا اغه سوک چې وی ژوندې ويحق القول او چې ثابت شي خبره حجت علی الكافرین فکافرانو باندې اولم يروا ايدين د قتل دوی ان خلقنا لهم چې مونږ جوړ کړل دوی د پارا مما عملت ايدينا د اغه سنا چې جوړ کړل مونږ لاسونو سره فهم لها ما انعاما ساروي فهم لها مالكون پس دوی داغي مالکان دي وذللناها لهم او مونږ تابع کړل اغه ساروي دوی د پارا فمنها زین د دوی نه رکوبهم دوی سورلی کوي پاغوي باندې ومنها ياكلون او زين داغين خوري ولهم فيها وديد پارا پدي کی منافع فائدې دي ومشارب او دسخلو سيزونا افلا يشكرون ايد شکر نه کوي وما علمناه الشعر دي پیغمبر ته مونږه شعر او شاعري نه د خودري نبی عليه الصلاه والسلام چرته یو شعر هم نه د ارشاد فرمایلی دغه وجه داوا چې بیا به کفار وی چې دا قران مجید چې دا شعر او شاعری دا او دا د شاعر کلام دی چرته شاعرانو جوړ کړی دی او دته ور کړی دی او دا اعتراض مخکې نه دوی کو بیا الله رب کائنات دوی ته دریزل چیلنج فرمایل کو قران کریم کې فاتو بمثل هذا تاسو دی قران کریم په شانتي قران را جمع کړئ لئن اجتمعت الانس والجن على ان ياتوا بمثل هذا القران ټول انسانان او جنات را جمع شي د قران په شان دي قران جوړ کې راوړي نو چې کله دوی عاجز شو بیا قران کریم وته فرمایل چې فاتوا بعشر سور مثله ور قران نشي راوړي یو لس سورتونه راوړي ځا نو چې کله د عربو غټول فصحا بلغا هغه شاعران ادیبان ماهرین د عربی جبی هغه مهارت لرون کی هغه چې کله عاجز شو بیا قران کریم وتوي فاتو بسوره من مثله د قران کریم د سوره کوثر ان اعطيناك الكوثر مر یو سوره جوړ کې راوړي وادعوا من استطعتم من دون الله د الله جل شانه نه سوا چې څومره مددګاران دي ټول راجمع کوي نو تاریخ د اسلام په دې شاهد دی چې عالم کفر د سوره کوثر د مثال د پیش کولو نه هم عاجز شو نو لہذا وما علمناه الشعر دی پیغمبر ته موږ شعر او شاعری نه خودلی دا یو داسې کلام دی دا غوی د اشعار په مقابله کې دا غوی دغه د فصاحت او د بلاغت په مقابله کې چې د دې جواب نه غوی عاجز شو یقینا دا معجزه وای هغه چاته عاجزه کون کې دغه جواب چا سره نه الان کې دا یو داسې دور چې هر طرف ته د فصاحت او د بلاغت چرچا و نو الله رب العالمین په هر دور کې دا حالات مطابق معجزات پیغمبرانو ته ورکړي دي حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام په دور کې د سحر د جادو غوغا او ارض کې داغي غلبه و نو الله تبارک وتعالى موسی علیہ السلام ته داسې معجزه ورکړه چې دغه ساحران د اغینه عاجز شو هغه ټول ساحران او هغه جادو باندې غالب راغی د حضرت عیسی علیہ السلام په زمانه کې د حکیمانو اطباء غلبه وا قسم بیماریان باغوي بخکو او په طب کې په حکمت کې هغه مهارت لرلو الله تبارک وتعالى عیسی علیہ السلام ته داسې معجزه ورکړه چې دغه په مقابله کې هغه حکیمان او هغه طبيبان حیران پاتې شو هغه صرف بیمارانو علاج کو عیسی علیہ السلام خپل لاس مبارک بچ کله مړی ته ولګو هغه به راځوندې شو او برګې مرض هغه ته بچ لاس ولګو نو د الله په حکم هغه ټیک شو او دغه شانتي پیدایشي ورون باندې لاس راخ کلو هغه سترګې د الله په حکم سره بنا شوي قبر د پاسه ودرېدو قم باذن الله وي د الله په حکم را پاسه نو هغه را پاسه نو د الله تبارک وتعالى پیغمبر له داسې معجزه الله جل شانه ورکړه چې د زماني حالات سره مقابله وکړه اوس په دې نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دور کې د فصاحت او د بلاغت او د شعر او شاعری او د فلسفي او د ادب
غوغاوه الله جل شانو خپل محبوب پیغمبر له داسې کلام ورکړو چې د دې کلام په مقابله کې دا هغه فصاحت بلاغت چې دغه اون چلیدو هغه صفر شو ناکام شو او په خپل باندې وی چې ما هذا الا قول البشر دا د انسان خبرې نه دی دا د انسان کلام نه دی هغه عاجز شو نو قیامت پوری په هر دور کې چې کله هم یو باطل یو قوت او طاقت استعمالي داغي مطابق مسلمانانو ته الله تبارک وتعالى یو قوت ورکي یو صلاحیت ورکي سرنګ چې باطل يهودیت او عیسایت نصرانیت او قادیانیت او د نور باطل فرقې دوی میدان ترالل او د سوشل میډیا الکترونیک میډیا او پرنٹ میډیا په ذریعہ باندې د مسلمانانو گمراه کولو کوشش کوي نو دغه شان چې کوم اهل حق علما دي سکالران دي اهل حق خلق دي هغه هم دغه میډیا د هغه خلاف استعمالي سرنګ چې دا ډاکټر ذاکر نایک مخکرزو چې کله تراغلو نو هغه وی چې زه د دې باطل مقابله د پاره د اغیار مقابله د پاره د دین حق دعوت او تبلیغ د پاره ما چې کوم کیمرې اغشتلې چې زه خپل د توحید پیغام دنیا ته ورسوم وی چې کله ما جاپان کمپنیانو ته اډر ورکو چې تاسو ماته یو داسې کیمرې جوړې کړئ داغه قیمت 90 کروڑ روپے و تاسو پاکستانی حساب سره 90 کروڑ روپے و هغه ماته وی چې غټ غټ فلمونو والا چې کوم کمپنیان دي هغه هم دومره قیمتي کیمرې نه استعمالي ته کوم داسې کار کوي چې دومره قیمتي چې 90 کروڑ روپے ته صرف په کیمرو باندې ورکړي هغه وی چې ما وته وی چې زه داسې د دعوت او تبلیغ کار کوم داسې د توحید پیغام په دنیا کې پرېدم چې زما د مرګ نه بعد هم تقریبا یو 100 کال پوری هغه ویډیوګانی هغه تقاریر هغه میشن هغه مقصد هغه کاز هغه خبرې چې دی هغه په دنیا کې موجود وي چې دغه نه خلک استفاده کوي نو چې په کوم دور کې چې باطل په کوم لار باندې راځي نو مسلمانانو ته پکار دي چې په هغه لار باندې په هغه طریقه باندې هغه دغه مخنیوي وکړي نن باطل لګیا دی دغه میډیا په ذریعہ باندې زموږ نوجوان نسل هغه گمراه کوي او چې کله مونږ مسلمانانو ته وایي چې بای دغه میډیا د باطل خلاف استعمال کوي ځینې خلک وایي چې الا کیمرا راواغشتو موبایل راواغشتو کفر وشو ویډیو جوړ شو نو کفر جوړ شو حالانکه باطل چې په کم دور کې په کم لار باندې راغلی دی نو الله جل شانو په هغه طریقه باندې دا غوي مخنیوي کړی دا او قیامت پورې به اهل حق دا غوي مقابله په هغه طریقې سره کوي چې په کومه طریقه باندې هغه وار کوي نو لہذا واعدوا لهم ما استطعتم من قوه الله تبارک وتعالى قران کریم کې حکم کوي چې دشمن مقابله کې تاسو اسلحه خپل اسونه خپل توري خپل نيزي دا هر څه برابر ساتي دشمن مقابله به هغه سره کوي صرف په دعاګانو سره او په جړاګانو سره باندې کی نو لہذا وما علمناه الشعر وما ينبغي له الله تبارک وتعالى نبی اسلام د شعر او شاعری نه خودري بلکې دا غوي د شعر او شاعری او د فصاحت او د بلاغت په مقابله کې داسې کلام ور ورکړو ان هو الا ذکر وقران مبین یو نصیحت دی او ښکارا قران دی دغه مقابله دي نشي کولی صد پار ورکړه دی لیون دی رمن کان حیا چې او یری هغه خلق چې کوم ژوند دي ويحق القول على الكافرين چې د الله تبارک وتعالى حجت اتمام حجت په دی باندې وشي اولم يروا ان خلقنا لهم مما عملت ايدينا الله تبارک وتعالى فرمایي چې دوی ګوري نه چې ما دوی ته جوړ کړل دوی د پاره خپل لاسونو باندې انعامن دا سروي ما پیدا کړو فهم لها مالکون دوی مالکان وګرځو او صرف مالکان نه وذللناها لهم دې د پر مسخر کړل تابع وګرځو فمنها ركوبهم ومنها ياكلون زینو باندې چې سوارلې کو او زین داغینه مونږه خورو ولهم فيها منافع ومشارب نور ډېری فائدې دي سامان یو زینه بل زیته منتقل کول ډېری فائدې دي نه سوا هم دي داغي سکاک په وغیرہ سکلی کیږي افلا یشکرون دعوت فکر د اې د نعمتونو تاسو شکر نه ادا کوي ومن نعم وما علمناه الشعر او ند خود له موږ د شعر شعر ویل وما ينبغي لا او ند مناسب د پارا ان هو الا ذکر ند دا مگر یو نصیحت دی او قران مبین او قران اخکارا لينذر چې دی او يروي من كان حيا او سوق چې ژوند دی ويحق القول او چې ثابت شي خبره حجت على الكافرين په کافرانو باندې اولم يروا ايان ذکتل دوی ان خلقنا لهم چې موږ جوړ کړل دوی د پاره مما عملت ايدينا دا غسنه چې جوړ کړل زموږ لاسونو انعاما ساروي فهم لها مالكون پس دوی داغي مالکان دي وذللناها لهم او موږ تابع کړل هغه ساروي دوی د پاره فمنها ركوبهم پس ځین د دوی نه هغه
سورلی کوي پاغي باندې ومنها یاکلون زندغین خوري ولهم فيها او دې لپاره بدی کی منافع فائدې دي او مشارب او د سخلو سيزونه دي افلا يشكرون ايد شکر نه کوي ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم